For more video, do subscribe Khan Tutorials. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه مخکینی ویډیوګانو کې ایکسرسایز 1.3 شروع کړو او مونږه په دې ایکسرسایز کې د څلور کوېسچنې کړې وي. نن به مونږه ان شاء الله تعالی پنځم شپږم اووم او اتم دا کوېسچنې به ان شاء الله حل کوو. نو کوېسچن نمبر 5 زموږ سره دی given matrix A and matrix B find the matrix C. مونږ له A matrix را کړی دی او B matrix را کړی دی او وی تاسو C معلوم کړئ او ایکویشن یې راله کړی دی A plus 2B is equal to C. دا زموږ سره کوېسچن نمبر 5 دی. A matrix دی دا B matrix دی وی تاسو C فایند آوټ کړئ ایکویشن یې را کړی دی. نو په دې ایکویشن کې به زه دا لیفټ هینډ سایډ راواخلم لیفټ هینډ سایډ او په لیفټ هینډ سایډ باندې زما سره دی A plus 2B. د A په ځای کې به زه A matrix ولیکم 1 2 minus 3 5 0 2 1 minus 1 1. بیا دلته پلس دی زه به دلته پلس ولیکم بیا 2 په خپل ځای راشي او د B په ځای کې به B matrix ولیکئ 3 minus 1 2 4 2 5 2 3 0. اوس په اول مونږ د 2 د دې میټرکس B سره ملټیپلای کوو. A میټرکس په خپل ځای باندې راشي 1 2 minus 3 5 0 2 1 minus 1 1. دا 2 چې کله مونږ د دې B میټرکس سره ملټیپلای کوو دا به د هر یو الیمنټ سره ضرب خوري 2 تینې چې ټوله چې مونږ په منفي کې ضرب ورکړو دې نه به راځي منفي 2 2 دوڼې 4 2 چارې 8 2 دوڼې 4 5 دوڼې 10 2 دوڼې 4 3 دوڼې 6 او 2 صفر صفر. اوس به مونږ دا میټرکس او دا میټرکس دا به دواړه به جمع کړو. نو دا کرسپونډینګ الیمنټس به مونږ د یو بل سره په جمع کې ولیکو. ټیک ده. دا زموږ سره دا او دا دواړه په سیم پوزیشن باندې دا کرسپونډینګ الیمنټ دي دا به مونږ په جمع کې ولیکو 1 plus 6 2 minus 2 منفي 3 plus 4 5 plus 8 0 plus 4 2 plus 10 1 plus 4 minus 1 plus 6 او 1 plus 0. او اوس به مونږ دا ټول جمع کړو 6 او 1 دې نه به راشي 7 دا 2 دی او دا minus 2 دی دې نه به راشي 0 دې نه به راشي 1 دا به شي 13 4 12 5 دې نه به راشي 5 دې نه به راشي 1. دا زموږ سره د C جواب راغی. ټیک شو. بیا زموږ سره کوېسچن نمبر 6 دی if A and B دا دواړه میټرکسونه دي then find the matrix X such that 2A plus 3X is equal to 5B. مونږ له دوه میټریسز را کړي دي یو A دی یو B دی وی تاسو دا X میټرکس چې دا فایند آوټ کړئ او دی راله ایکویشن را کړی دی. کوېسچن نمبر 6 کې مونږ له A او B میټریسز دا دواړه را کړي دي وی تاسو X فایند آوټ کړئ او ایکویشن دا دی. زه به ځان ته اول دا ایکویشن چې دی دا د میټرکس په شکل کې ولیکم 2 په خپل ځای باندې ولیکئ د A په ځای کې به A میټرکس ولیکئ 2 minus 2 4 2 minus 5 او 1. دا پلس په خپل ځای باندې راشي 3 به موږ په خپل ځای باندې ولیکو X میټرکس به موږ معلومو دې طرف ته به 5 په خپل ځای راشي او د B په ځای به B میټرکس ولیکو 8 0 4 minus 2 3 او 6. اوس به مونږ دا ریل نمبر چې دا به د میټرکس سره ملټیپلای کوو
2 2s are 4 دا 2 چې د ماینس 2 سره ضرب وکړي دا راشي ماینس 4 دا راشي 8 2 2s are 4 2 5s are 10 او ماینس 10 او 2 1s are 2 3 په خپل ځای او x هم په خپل ځای دا 5 په دې سره ملټیپلای شي 8 5s are 40 5 0s are 0 5 4s are 20 5 2s are minus 10 5 3s are 15 او 5 6 are 30 سی شو اوس به مونږ دا یو میټریکس د بل سایډ ته واړو نو زموږ سره به 3x پاتې شي 3x په دې خوا پاتې شي دا یو میټریکس به مونږ په خپل ځای باندې ولیکو 40 0 20 minus 10 15 او 30 او دا یو میټریکس چې د بل سایډ ته واوړي که نه دا به ماینس شي دی خوا پلس و چې د از ایکول ټو نه بل سایډ ته وړي دا به ماینس شي 4 minus 4 8 4 minus 10 2 3x په خپل ځای باندې راغی دا او دا میټریکس په اوس یو بل سره مونږ په منفي کې ولیکو دا 40 دی ماینس 4 دا 0 دی دا ماینس په خپل ځای او دا به شي ماینس 4 دا 20 او دا ماینس 8 دا ماینس 10 دی او دا ماینس 4 دا 15 دی او دا ماینس 10 دا 30 شو او دا ماینس 2 په دې کې به تاسو صرف د یوې خبرې ته خیال کوئ چې کله زموږ سره دلته ماینس وي او دلته یو نمبر چې دی په نیګیټیو کې نو تاسو به هغه ورسره په بریکټ کې اخلئ ها او که پرس که بریکټ کې نه اخلئ نو د ماینس له په ماینس کې ضرب ورکوئ د هغې نه چې بیا څه راځي جو بس هغه بیا لیکئ ټیک ده خو کوشش کوئ چې تاسو همیشه دپاره دلته ماینس وي او دلته یو نمبر چې دی هغه هم په نیګیټیو کې نو هغه ورسره په بریکټ کې اخلئ ځکه چې پیله دغه نمبر به ضرب خوري د ماینس سره د هغې نه پس به ګورئ بیا تاسو دا جمع منفي کوئ 3x په خپل ځای راغی پیله به دا د دې نه منفي شي دلته به راشي 36 دا ماینس او دا ماینس دا ملټیپلای شي دې نه به راشي پلس 4 د 20 نه چې 8 ماینس شي دې نه به راځي 12 دا ماینس 10 دی او دا ماینس 4 دی نو همیشه دپاره دا یو خبر یاد ساتئ کله چې زموږ سره دوه انسې په ماینس کې راشي لکه یو ماینس 10 دی او بل ماینس 4 دی نو دا دواړه نمبرې به جمع کېږي ها د دې نه به راځي 14 خو د دې علامت په نیګیټیو وي صحیح شو دا زموږ سره شو ماینس 14 دا 15 دی او ماینس او ماینس دا به پلس 10 شي دا دواړه چې کله ضرب وکړي که نه نو دا به جمع 10 شي دا زموږ سره دی 30 minus 2 دې نه به راشي 28 3x په خپل ځای باندې ولیکئ 36 دا 4 دی دا 12 دی دا ماینس 14 دی او دا 10 دی او دا 15 دی دې نه به راشي 25 او دا دی 28 اوس چونکې مونږ د دې x قیمت معلومو او دلته د x سره دلته 3 موجود دی دا 3 به مونږ دواړو سایډونو ته ډیوایډ کړو نو 3 د 3 سره ختم شو که نه نو دې طرف ته x پاتې شو او دلته به مونږ د دې هر یو انسې د لاندې دا 3 ولیکو 36 ډیوایډ بای 3 4 ډیوایډ بای 3 12 divided by 3 minus 14 divided by 3 25 divided by 3 28 divided by 3 چې کوم یو کټ کېږي هغه کټ کوي چې کوم نه کټ کېږي بس پرېږدئ 3 کم 3 او 12 3 36 دې نه راغی 12 دا نه کټ کېږي 4 بټې 3 به په خپل ځای راشي 3 کم 3 او 4 3 12 دلته راغی 4 minus 14 divided by 3 دا نه کټ کېږي
دا هم نه کټ کېږي او دا هم نه کټ کېږي. دا زموږ سره د ایکس جواب راغی. صحیح ده. بیا زموږ سره بل کوېسچن دی. کوېسچن نمبر 7. Find x, y, z and w f. مونږ له دلته یو ایکویشن راکړی دی د میټرکس په شکل کې او وی تاسو په دې کې د x, y, z او د w قیمت معلوم کړئ. نو راځئ چې معلوم یې کړو. دا زموږ سره کوېسچن نمبر 7 دی. x, y, z and w دې قیمتونه به معلومو. مونږ له دا ایکویشن راکړی دی. اول به زه چل وکړم چې دا 3 به د دې میټرکس سره ملټیپلای کړم. د دې نه به راشي 3x 3y 3z او 3w او دا ټول به زه په جمع کې ولیکم. x plus 4 6 plus x plus y minus 1 plus 3 plus w او 2w plus 3. دې سیټ ته مې د 3 له په دې میټرکس کې ضرب ورکو او دې سیټ ته مې چې کوم دا کرسپونډینګ ایلیمنټس دي دا مې د یو بل سره جمع کړل. ټیک ده. اوس پر دې نه مونږ ایکویشن یې جوړ کړو. ایکویشن به دې څنګه جوړو؟ ډېر اسان دی. دا زموږ سره کرسپونډینګ ایلیمنټس دي که نه، نو دا راواخلئ. 3x is equal to دا په منځ کې is equal to دی x plus 4. دا زموږ سره کرسپونډینګ ایلیمنټس دي او دې ته به زه ووایم ایکویشن 1. اوس دا x چې دی دا دې خوا راواړوئ. 3x دا x چې دې خوا راواړي دا به شي minus x is equal to 4. د 3x نه چې minus x لاړ شي دې نه به راځي 2x is equal to 4. 2 دوه سایډونو ته ډیوایډ کړئ. 2 د 2 سره ختم شو نو د x قیمت شو 2 1 2 او 2 2 4. 2 قیمت یې راغی. اوس تاسو دا دویم نمبر کرسپونډینګ ایلیمنټس راوالی. 3y is equal to 6 plus x plus y. تاسو دې له ورکئ ایکویشن 2 نوم. دا وایي چې دی که نه دا دې خوا راواړوئ او د x ویلیو په دې ایکویشن کې ولیکئ. دا زموږ سره 3y دی. دا وایي چې دې خوا راواوړي دا به شي minus y. دا 6 په خپل ځای راغی او د x ویلیو زموږ سره مخکې شته هغه 2 ده نو د x په ځای ولیکئ 2. د دې نه به راشي 2y او د 6 سره چې مونږ 2 جمع کړو دې نه به راشي 8. دوه سایډونه به مونږ په 2 باندې ډیوایډ کړو. 2 د 2 سره ختم شو y پاتې شو. 2 1 are 2 2 4 are 8. نو زموږ سره د y جواب راغی 4. اوس تاسو دا دریم نمبر کرسپونډینګ ایلیمنټس راواخلئ. نو هغه دی 3z is equal to minus 1 plus 3 plus w. دا زموږ سره ایکویشن 3 شو. چونکې په دې کې زموږ سره د w ویلیو نشته نو زه به اول دا څلورم نمبر کرسپونډینګ ایلیمنټ چې دي که نه دا به د یو بل سره جمع کړم. ټیک ده. نو زموږ سره به راشي 3w is equal to 2w plus 3. دا 2w به دې خوا راواوړي. 3w په خپل ځای دا به شي minus 2w is equal to 3. د 3w نه چې 2w minus شي نو صرف w پاتې کېږي. د w ویلیو زموږ سره راله 3. دا زموږ سره ایکویشن 4. اوس تاسو په ایکویشن 3 کې د w دا ویلیو پوټ کړئ. تاسو سره به اتومیټک د دې z دا ویلیو راشي. ها 3z دا په خپل ځای دا 3 او دا minus 1 دی. دې نه به راشي 2 او w په ځای w قیمت ولګوئ هغه دی 3. 3z is equal to دې نه به راشي 5. دوه سایډونه په 3 باندې ډیوایډ کړئ. 3 د 3 سره ختم شو. z is equal to 5/3. زموږ سره د x ویلیوم راله، د y ویلیوم راله او د z ویلیوم راله او دا زموږ سره د w ویلیوم راله. په دې کې زه بعضې سټیپونه چې دي که نه هغه ډایرکټ کوم. تاسو به ځان له یو ګایډ واخلئ نو په هغه ګایډ کې به سټیپ بای سټیپ تاسو یو پروسس کوئ. ټیک ده. زه صرف تاسو د پوه کېدو دپاره تاسو په دې کوېسچن باندې پوه شئ د هغې دپاره دا کوېسچن تاسو ته حل کوم. نور چې په پیپر کې به یې څنګه کوئ د هغې طریقه به درته انشاءالله تعالی چېرته په یو ویډیو کې زه وښیم چې پیپر به د میتھمیټکس څنګه اټمپټ کوئ، په څنګه طریقه به پیپر کوئ، په څنګه طریقه به ځان ته کوېسچن لیکئ.
د هغې طریقه هم درته انشاءالله وښیم. دا تاسو صرف د زده کړې دپاره چې زده کوی به یې څنګه، نو دا ډېر زیات اسانې کوېسچنې دي. تاسو اکثر بیا ماشومان په پیپر کې کنفیوز یې، بیا دلته دا کوېسچنې درځي، نو په دې طریقه باندې دا حل کوئ. ټیک ده؟ بس د نن ورځې دپاره دا کار پوره دی. دا ویډیو بیا لینتي کېږي، بیا واړه اکثر پر یاد کې وي. دا ویډیو تاسو ډېر زیاتې اوږدې جوړوئ، نو کوشش به کوو چې 3 یا 4 کوېسچنې تاسو دپاره انشاءالله دا تیاروم او هغه تاسو زده کوئ. تقریبا دا ټولې کوېسچن چې دا یو بل ته یو شانتې دي. په روان چپټر کې به چې کومې کوېسچنې یو شانتي، نو پای کې به ته یو کوېسچن حل کوم، نور کوېسچنې بیا تاسو پخپله حل کوئ. او امید لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښه شوې وي. که دا ویډیو خوښه شوې وي نو دا لایک یې کړئ، د خپلو ملګرو سره شیر کړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ. تر د بل ویډیو لیکچره پورې ښاد او آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.